الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى من تبعه إلى يوم القيامة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عزت مندو مسلمانانو مشرانو کشرانو رونو ما د قران کریم یو سو آیتونا ستاسو وړاندې اولستل پدې کې الله رب العزت یو سو خبري ذکر کړلی دا هغه خبرو بیانول هغه مقصد دی او هغه مطلب دی محترمو دا دنیا الله رب العزت د خپل توحید د پاره پیدا کړلا او الله رب العزت دا اسمانونه او دا ځمکه د دې د پیدا کولو مقصد هغه هم دغه دی چ خلق الله رب العزت او پیجنی د الله معرفت حاصل کی او د الله توحید خلق او پیجنی دا کوم آیتونا د قران کریم ما اولستل د سورته طلاق اخیری آیتونه دی پدې کې الله رب العزت دغه خبره بیان کړلا چې د دې کائنات د پیدا کولو مقصد د اسمانونو او ځمکه دا سمره سیزونه چخکاری د دې د پیدا کولو مقصد الله رب العزت توحید دی چې خلق د الله توحید او پیجنی او د الله توحید اومنی خو بیا په دنیا کې د هر یو سیز مختلف قسم مخلوقات په دنیا کې الله پیدا کړلی د هر یو سیز ځان لسه مقصد دی اغه مقصد پورا کولو د پاره اغه سیز او اغه مخلوق دنیا کې پیدا شه دي د انسانانو د پیدا کولو مقصد قران کریم ذکر کوي و ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون الله رب العزت فرمای انسانان او پیریان دا ما صرف او صرف د خپل عبادت د پاره پیدا کړلی دا ما د خپل معرفت د پاره پیدا کړلی دا ما خپل د بندګۍ د پاره پیدا کړلی نورو زما اوستا مقصد دنیا تراتلو او دنیا کې پیدا کېدو
اغا داده چه فاعبدون مون خاص د یو الله معرفت وکو، الله او پیجنو او د الله بندگی وکو. دا معرفت ده، دا مقصد ده، او دا مطلب ده د انسان د پیدا کیدو په دنیا کې. خو بل طرف ته وکتلی شي، الله رب العزت چې مونږ دې مقصد د پاره پیدا کړو چې مونږ د الله بندگی وکو، الله راضی کو او جنت ته پلاړ شو، دا زمونږ دنیا ته د راتلو مقصد و. نو هغه لارې به مونږ ته څوک ښایي چې په هغې منتې مونږه الله راضی کو او جنت ته پلاړ شو؟ هغه لارې انسان ته نوې معلومې، هغه طریقه انسان ته نو معلومه، هغه دستور او منشور انسان ته نو معلوم چې په هغې منتې الله راضی کیږي او انسان پی جنت ته رسي. دغه د انسان د پیدا کیدو مقصد و په دنیا کې، دا هغې لارې ښودلو دپاره، هغه طریقه ښکاره کولو دپاره، هغه دستور او منشور خولو دپاره، هغه مشن او هغه پیغام او هغه لاره څرګندولو دپاره الله رب العزت دوه طریقې اختیار کړې دي چې په هغې کې زما استاد مقصد لاره ده، زما استاد مطلب لاره ده. هغه دوه طریقو کې یو طریقه الله رب العزت آسماني کتابونه را لېږل دي، دویمه طریقه هغه ورسره الله معلم را لېږل دی، پیغمبر را لېږل دی، مدرس د کتاب را لېږل دی، معلم د کتاب را لېږل دی چې هغه مونږ ته د الله هغه کتاب وښیي او مونږ په جنت ته تلو والا جوړ شو او د بېدینۍ نه هغه ځان بچ کو. نو قرآن کریم هغه خبرې ټولې ښکاره کړي دي، هغه لارې هم جدا کړي دي، کومې لارې چې جهنم طرف ته روانې دي هغه لارې هم جدا کړي دي، کومې لارې چې جنت ته روانې دي هغه افعال، هغه اقوال، هغه خبرې، هغه کارونه چې په هغې الله راضي کیږي قرآن کریم مونږ ته هغه هم ښودلي دي، او هغه خبرې، هغه کارونه، هغه افعال او اقوال چې په هغې الله ناراضه کیږي قرآن کریم مونږ ته هغه هم ښودلي دي. جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د نبی علیه السلام نه مخکې پیغمبران د ټولو دغه مقصد و چې انسانیت هغه د جنت لارې ته راولي او انسانانو ته د الله د رضامندتیا لاره وښیي، هغه طریقه ورته وښیي چې انسان به خپل آقا او خپل مالک خپل الله هغه څنګه راضي کوي. آدم علیه الصلاة والسلام نه واخله تر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې څومره پیغمبران چې راغلل، څومره کتابونه چې راغلل، څومره صحیفی چې راغلې، دا هو مقصد دغه و چې انسان ته د الله د رضامندتیا کارونه وښودلی شي، انسان ته د جنت د تلو لار وښودلی شي چې دی په هغې لارې لاړ شي او دی د الله رضامندتیا والا کارونه وکړي او دی پې جنتي شي او دی د جهنم نه بچ شي. دغه مقصد دی. نو دا د الله لوی احسان و د خلکو سره، د انسانانو سره، چې الله داسې نه دي پریښي چې صیب ته ما دنیا ته ولېږلې، ته مې پیدا کړې، بس په تا امتحان دی، تا ته مې لارې نه دي ښودلي، تا ته مې طریقه کار نه ده ښودلې، بس په تا امتحان دی، مخکې ستا مرضي ده، ته کامیابیږي او که ته ناکام کیږي دې سره زما کار نشته. نه، الله وی انسان په تا مې لوی احسان دا کړ دی چې تا ته مې بیا پیغمبر را لېږل دی، رهنما مې را لېږل دی، تا ته مې کتاب را لېږل دی، هغه تا ته خواه بد ښیي که نه؟ هغه تا ته خواه بد ښیي، تور او سپین جدا کوي، تا ته ښیي چې دا لار د جنت ته او دا لار د جهنم ده. په دغې سلسله کې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم آخری پیغمبر دی چې دی راغې او د الله رب العزت قانون راوړ، دی راغې د الله رب العزت کتاب راوړ، دی راغې او د شریعت راوړ او مونږ ته ښودنه وکړه چې دا لارې د جنت دي او دا لارې د جهنم دي. په دې لار څوک لاړ انجام جنت دی، په دې لار څوک لاړ انجام جهنم دی. دا د قرآن کریم ترتیب دی او دغه سلسله وه. قرآن هم دا اعلان کوي که یو انسان په دنیا کې کامیابیدل غواړي نو هغه به
د الله رب العزت را لېږل شوی قانون او کتاب هغه به منی په دې کې د انسان کامیابی ده او دین پی مکمل شو. نبی علیہ السلام چې کومه طریقه راوړه کومه لاره مونږ ته وښودله د هغې تکمیل شی دی هغه مکمل شی دی. خو اوسې چې څوک مني نو هغه سړی کامیاب دی چې څوک یې نه مني نو هغه سړی ناکام دی. قرآن وایي چې ما ستاسو دپاره ستاسو دین مکمل کړ دی. الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. ما ستاسو دپاره ستاسو دین مکمل کړ, ما پتاسو منت خپل انعام او احسان هغه مکمل کړ. نو وس چې چا ومنله هغه سړی کامیاب و. د صحابه اکرام هم دغه مقصد و چې کافر بادشاه د صحابي نه تپوس کوي ستاسو مقصد څه دی, ستاسو منشور څه دی, ستاسو دستور څه دی. صحابي ورته اعلان کوي لنخرج العباد من عبادة العباد الى عبادة رب العباد. مون خو دې دپاره راغلي یو چې دنیا کې الله مخلوق پیدا کړی و د خپل د عبادت دپاره خپل بندګۍ دپاره. خو هغه خلکو نن د غیر الله درته سرونه ایښي دي او هغو د غیر الله بندګي کوي. مونږ الله راویشتي یو په خپله نه یو راغلي او رالیږلي د دې دپاره یو چې مونږ د الله دا مخلوقات دا د مخلوقاتو د بندګۍ نه وباسو او د الله بندګۍ ته برابر کو او د الله لاره ورته وښو. دغه منشور د صحابهو دغه دستور د صحابهو دا میشن د صحابهو هغو پې کار کړی و. قرآن کریم وایي دغه کامیابی راضی خودلی دی. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله. یهودیانو به دعوی کولی چې مونږ الله سره مینه کوو, الله مونږ سره مینه کوي, لہذا مونږ جنتیان یو. عیسایانو به دعوی کولی مونږ الله سره مینه کوو, الله مونږ سره مینه کوي, مونږ جنتیان یو. طریقه د نبی علیہ السلام نوا جون د نبی علیہ السلام د طریقو خلاف و. خو بس تش دعوی وی چې مونږ الله سره مینه کوو, الله مونږ سره مینه کوي, لہذا مونږ جنتیان یو. قرآن کې الله آیتونه راولېږل د کامیابی لارې وښودله د کامیابی راز یې وښوده. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی. که تاسو غواړئ چې تاسو الله سره مینه وکئ, الله تاسو سره مینه وکئ, فاتبعونی زما تابعداری وکئ, یحببکم الله الله به تاسو سره مینه وکي, ویغفر لکم ذنوبکم الله به ستاسو گناهونه معاف کی او تاسو به جنت ته تلو والا جوړ شئ. نو قرآن دا اټله فیصله کړلا. اخیری فیصله د قرآن دا ده چې کامیابی که یو انسان غواړي, کامرانی که یو انسان غواړي, د بدبختۍ نه ځان بچ کول غواړي, فتبعونی د نبی علیه الصلاه والسلام تابعداری ده او په دغې کې کامیابی ده. خو نن افسوس دا دی چې مسلمان هغه چغه وایي چې زما د نبی علیه السلام سره مینه ده. مسلمان دعوه کوي چې زه د نبی علیه السلام امتی ما, خو طریقې د نبی علیه السلام نه مني. طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه نه مني, نه په هغې لارې منتې روان دی. خو بس دعوه ده چې زما پیغمبر علیه السلام سره مینه ده, زه د هغه امتی ما. صیبه ته څنګه امتی, ته څنګه نبی علیه السلام سره مینه کوي چې ته د نبی علیه السلام تور او طریقه منی نه, ستا غم او خادی هغه ته منی نه. نبی علیه السلام خو ټولې لارې وښودلې, که اخلاقیاتی که عباداتی که معاملاتی که اعتقاداتی, نبی علیه السلام او قرآن کریم هغه ټولې واضحه بیان کړي دي, ما او تا ته ښودلې دي. ځکه چې د انسان په ژوند کې مختلف حالات راځي, کله په انسان منتخم راځي, کله په انسان خوشحالي راځي, کله انسان صحت یاب دے ناجوڑا نہ دے او کله دے ناجوڑا شی, کله انسان په سفر کې دے, کله انسان په حضر کې دے, کله د انسان په کور کې واده دے خوشحالی دا او کله دے جنازی په خپل اوګو باندې وړي, جنازی په خپل اوګو باندې وړي. نو لہذا دا مختلف حالات د انسان په ژوند کې په انسان باندې راځي. نو هغه ټولې طریقې که د صحت ده, که د بیماری ده, که د سفر ده, که د حضر ده,
هر قسمه طریقه رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه مونږ ته خودلی دا او مونږ ته ویلی دی چې سیبا په دې غم کې بدا ترتیب کوي په خوشحالی کې بدا ترتیب کوي او چا چې د دین اخوا دی خو کړو دا خلق ناکام شو. صحابه راغلل درې کسان دی او د نبی علیه الصلاه والسلام د کور والو نه تپوس کوي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل د شپې څه دی، مونځ څنګه دی، تهجد سوری ترتیب معلومات کوي. ازواج مطهرات د نبی علیه الصلاه والسلام کور والا بیبیانو هغه ورتا ټول ترتیب وخو چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه د شپې عبادت داده تورو طریقې دادا. نو صحابه چې واوریدل نو پاغو منتی سکم اولګیدل چې را د شپې خوبم رسول الله کوي صلی الله علیه وسلم، روجم کله نیسی او کله نه، دغه شان دی نور ترتیبات. نو ذهن کې ځان له سوچو کو چې د نبی علیه السلام دا عبادت دومره دی، دا ولی وجه ولا رویستا وی زکا چې نبی علیه السلام خود گناهونو نه پاک دی، جنتی دی، الله بخله دی. نو لہذا که دومره عبادتو کی نو بیا هم څه پروا نشته، مونږ خو ډیر ګناهګاران خلک یو او که مونږ د نبی علیه الصلاه والسلام نه کم عبادت کوو، کمه بندگی کوو، نو لہذا دا مونږ سره خنه خای، دا مونږ سره خیسته نخ کاری، مونږ له پکار دا دی چې مونږ نور زیات عبادت وکړو او الله راضی کو، جنت ته پلاړ شو. نو چې دا مشوره ځان له آپس کې وکړه په خپل میس کې، نو یو پکې وای اما انا فاصلی اللیلہ ابدا، چې زبا هر شپې ټول شپه عبادت کوم او بندگی به کوم، زبا ودکیږم نه. دا ځان له وظیفه مقرر کړه چې ټول شپه به زه د الله عبادت کوم، خوب به پکې زما نه وي. دویم وای انا اصوم الدهر ابدا، زبا همیشه د پاره روجه نیسما او زبا روجه خورم نه، هر روز به زما روجه وي. دریم وای انا اعتزل النساء فلا تزوج، زبا واده نکوم او زبا خپل ټوله زندگی د الله رب العزت په عبادت او بندگی کې تیروما. دا درې واړه خبرې دی صحابه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا خبرې ورسیدې. جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پی ناراضه شو، خفه شو او دا ارشاد او فرمایل والله انی لاخشاکم لله، زدا الله نا زیات یریګم د تاسو نا، تاسو به دومره الله نه یریګی سمره چې زدا الله نه یریګما، خو خبره دادا چې زدا شپې عبادتوم کوما، زدا شپې آراموم کوما، ز کله روجوم نیسما او کله روجه نه نیسما، او زه سلاموی کامیابی دا نه ده، دا زما امتی نه ده. ما او تا چې نن سوچ کو چې مونږ خو د سره د نبی علیه السلام طریقو منتی خپل ژوند نه تیرو، نو مونږ څنګه دعوی کوو چې مونږ د نبی علیه السلام امتیان یو؟ مفسرین ذکر کوي من ادعا محبته وخالف سنته فهو کذاب والقرآن یکذبه. دعوی کو زما ور سره محبت ته، زما ور سره مینه ده، طریقه ده هغه په غم خادای کې نه منما، ځان لمی سره سونه جوړ کړی، ځان لمی سره واجونه جوړ کړی. لہذا خبر او خلاصه بیا دادا چې دا سړی په خپل خبرې کې دروغجن دی او دی د نبی علیه الصلاه والسلام سره د مینې دعوا هغه د دروغجن ده او دی رښتینی نه دی، دی رښتینی نه دی. قرآن کریم دا اعلان په صفا الفاظو کې کړل دی. دا کامیابی راز هغه داو چې د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه هغه ومنل شي. نبی علیه السلام فرمای ستاسو ایمان تر هغه پوری کامل نشی کېده تر سو پوری چې ټولو کې زیاته مینا تاسو ما سره وکړي، د خپل مور پلار نه زیاته مینا، د اولاد نه زیاته مینا، د خپل د دنیا د ټولو انسانانو نه زیاته مینا هغه به نبی علیه السلام سره کوي، نو ته به کامیابیږي، ستا ایمان به کاملی. لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين. لا يؤمن احدكم، مؤمن نده، ایماندار نده تاسو کې یو سړی، حتى اكون احب اليه
تر دې پوری چې زول ته زیات خوښ شمه ما سره زیات مینو کی من والده د خپل مور پلار نه زیات و ولده د خپل اولاد نه زیات و الناس اجمعین او د ټول دنیا د خلکو نه زیات مینا هغه به نبی علیہ السلام سره کوي نو ستا ایمان به اله جوړیږي او تب جنت ته پیځي. محدثین ذکر کوي چې د نبی علیہ السلام سره مینا هغه به د خپل مور پلار نوم زیات کوي د اولاد نوم زیات کوي د ټول دنیا نه به زیات کوي الستا ایمان کامل کیږي. بعض وخت کې د انسان مینا خپل مور پلار سره زیات ای استاد سره زیات ای او اولاد سره زیات ای نو سمانا دا انسان مؤمن نه دی. نو مفسرین وای نه مینا په دوه قسمه ده یو ظاهری مینا ده طبعی مینا ده چې هغه کله د انسان مور پلار سره ای کله استاد سره ای کله اولاد سره ای کله مرګری سره ای. یو دینی مینا ده هغه به د ټولو نه زیاته نبی علیه الصلاۃ والسلام سره ساتي هغه دا ده چې یو طرف ته د الله د کتاب حکم دی د نبی علیه السلام طریقه ده بل طرف ته ستا مور پلار په مقابله کې راغلل ته به د نبی علیه السلام طریقه منی خو د مور پلار خبره به د نبی علیه سلام خلاف نہ منی اغه طریقی کی بن نہ منی دا اولاد اغه به رستو پریک دی د نبی علیہ السلام طریقہ اغه به ټولو کی مخ کی کای اغه به ټولو کی مخ کی کای. نو د انسان د کامیابی دغه رازونه دی او دغه شان د انسان عمل چې د الله په دربار کې قبليږي قران هم دا اعلان کړي حدیث هم دا اعلان کړي چې دا په دریو طریقو سره قبليږي پاغي کې دری صفات پکار دي کدا دری صفات پکې نو نو استاد عمل د الله دربار کې قبول نه دي نو تو په جنت ته څنګه لاړ شي. صحابه د نبی علی سلام طریقې له ترجیح ور کړی وا حذیفه رضی الله عنه کسرا بادشاہ ته تل دے نور ملګری ور سره دی س خبر یا تری ور سره کولی نو روټی انتظام ولو کو چې کله دو کې ناستل روټی خوړلو د پاره په دسترخوان نور ملګری کې ناستل ټول بادشاہان ناستی داغا وزیران ناستی لوی لوی کسان ناستی خلق ناستی لګیا دے روټی خوری روایاتو کی تذکرہ را دی چې حذیفه رضی الله عنه د لاس نن وړی ارتا وشوا کته ولګی دا حذیفه بن یمان رضی الله تعالی عنه هغه غن وړی سوچ وکړو د نبی علیہ السلام حدیث ورته یاد شو د رسول الله خبره ورته یاد شوه صلی الله علیه وسلم چې وړی درنه ورغخته نو راواخله پاکه که اوی خورا حذیفه ته روایت یاد شو خبره ذهن ته ډایریک راغله حذیفه بن یمان په دې ډک مجلس کې هغه لقمه ون وړی هغه یې راواخیسته صفای کړه خولې ته یې واچوله بل ملګری ورته ناست دی داسې په دې سنګلي سره یې روغ غوندې ووو اشاره ورته ورکوي چې سیبه دا تا کوم کار وکړو دا دومره غټ غټ مشران خلق ناست دي دا د کافرانو سرداران ناست دي دا وزیران ناست دي دا قاضیان ججان ناست دي د دو په مخ کې دا کوم حرکت تکای دو ته به مونږ سپخ کار شو دو به وای چې یاره دا څنګه خلق دی چې نوړی تینې یو ارتا وشوا نو هغه هم په دسترخوان نه پرېږدي هغه هم راواغسته وخوړه دا ټولې خبرې ورته په دې اشارو کې دې ملګري وکړې. حذیفه رضی الله تعالی عنہ غصه شو او وی اترکو سنت حبیبی لهؤلاء الحمقاء آیا دا دخپل محمد رسول الله دخپل محبوب پیغمبر سنت طریقہ د دې جاهلانو د وجنه پرېږدما د دې کافرانو د وجنا د خپل د محبوب پیغمبر طریقه پرېږدما نه دا نشي کېدی دا د صحابه کرامو عملو دا د هغو طریقه وه چې هغو به په هر ځای کې د شپې او دروازې په غم او ښادۍ کې په خوشحالۍ کې په هر ځای کې هغو د نبی علیه الصلاۃ والسلام طریقې مضبوطې نیسلې وې الله هغه خلق کامیاب کړل او چا چې هغه طریقې پریښې وې الله ناکام کړل. صحابو چې د نبی علیه السلام طریقې ونیسلې قرآن خپل قانون جوړ کړ په دې منځ کې ژوند تیر کړ نو قرآن د هغو دپاره اعلان کوي اولئک حزب الله دا د الله جماعت دی عرش نه د صحابو ته سلامونه راغلل او صحابو ته الله رب العزت وی رضی الله عنهم و رضوا عنه الله فرمایي چې دو نظر راضی ما او دو زمان راضی دي
دا سرٹیفیکیٹ ورته په دنیا کې ملاو شو د جنت داغي وجه سوا هغه د نبی علی السلام طریقې هغه منلې. نو مونږ چې هر عمل کوو داغي د قبلې دود لپاره درې شرایط قران او حدیث ذکر کړي کدا پکې موجود وو دا زمونږ د لپاره د الله دربار کې قبول دی او مونږ به په اخلاص شو. کدا نو نو بیا ناکامی ده سیبا. یو خبره چې زمونږ عقیده برابر وي، عقیده زمونږ د توحید وي، که په عقیده کې شرک و نو لہذا بیا زمون یو عمل د الله دربار کې نه قبلیږي. لکه قرآن کریم ذکر کوي چې او تاریخ کتابونو هم د دین ډک پراته دي چې ابو جهل او دغه شان دي مشرکین مکه هغو به عبادتونه کول، بندگی د الله کولا، حجیانو سره به ښه سلوک کو، شربتی به ول جوړولی، گرمی به ډیره وه، او دغه شان دي کپڑے به ول ورکولی، نور خدمتونه به ول کول. او ابو جهل پخپلا دو پنځوس حجونه هم کړي نور سر نیک کارونه به کول، خو الله رب العزت دربار کې یو عمل قبول نه و، اس یو عمل ولا فائدہ ور نکړه. دا غي وجه سوا دا غا عقیده د توحید نه و. سو پوری چې ستا په عقیده کې شرک پروت ته نو ستا یو عمل دا الله دربار کې نه قبلیږي. عمل چې قبلیږي هغه له اولنې شر داده دربار دا الله کې نه قبلیږي، دا نه قبلیږي. دویم شرط ولا داده مختصر چې کوم یو عمل تکای هغه کې به ته د نبی علیه صلوات و سلام طریقه ګورې چې د نبی علیه السلام طریقې مطابق نو کته یو نیک کار کوي نو بیاوم هغه د الله دربار کې قبول نه دی. لکه روایاتو کې راځي سړی ولاړ دی په جمعات کې نبی د الله محبوب پیغمبر جناب محمد رسول الله ندی کړی، لہذا دا د الله په دربار کې قبول ندی. گورا کار نیکو منزی کو سبت کاری نکو خود نبی علیہ السلام طریقہ نوا علی سے بوی دا استاد پارا عذاب دے خود استاد پارا ثواب نجوڑی گی. دا غشان دی سعید ابن مسیب رحمہ اللہ مازی گر پسے سڑے او کتو نفلو تا ولار دے دا دا مٹا اونی سا وی پدی وقت نفلو نا نکی گی نفل نشتے. نو آگا ورتوی حضرت سیب زخو یو نیک کار کو ما پا دی نیک کار بندی توی چی ثواب نشتے عذاب دے سنگ پا مزمات عذاب ملاوی گی ثواب نمیلاوی گی. سعید ابن مسیب والا جواب ورکو رحمہ اللہ چی زدانویم تا تستا پا دی مزمنتی گناہ ملاوی گی، مطلب می دادے مقصد می دادے چی تد نبی علیہ السلام دا طریقی خلاف کئی پا دی تا تا گناہ ملاوی گی. نو لہذا دویم خبر دادا چی مونگ او گورو زمونگ دا عمل نبی علیہ الصلات والسلام کلڈے کنا پا کمی طریقی کلڈے پا آغی طریقی باندی مونگ او کو کا آغا طریقہ پا کی نوا. نو لہذا دادا اللہ دربار کی قابل قبول ندے او دادا اللہ دربار کی نقبلی گی. دریم دا چی مونگ کی اخلاصی یو عمل چی کو نو پا آغی کی زمونگ نیت صرف دائی چی مونگ نا اللہ راضی شی، نو چی پا آغی نیت مونگ او کو دادا اللہ دربار کی قبلی گی او مونگ پی خلاصی گو.